رماشي په دې ویډیو کې مو نن خبره کیږي د بری کې چې د کوم فیروکس دا اف ار ایکس روکندا د غول پریسیل شروع ده او دې ویډیو کې مو دا خبره کوو چې پریسیل چه تر سی لوړو او چه تر سی روان ده دوستو پد دا چې دا ټی ار سی 20 ټوکن دا او دا ټوکن کې موږ یو بل خبره دا کوو چې د کې موږ ټولو ته یو چې دا ټرون دی پراو پند او خلکو دی پراو پند که خلک نه غني خو موږ نه غنو او که موږ ته څو یو به بدایي چې موږ ته دا ویلو وزا توسته یو چې دی ول پری سیل چکم دا شروع دا دی بری کې بزد نن ویډیو کې خبره کیږي چې دا اف ار ایکس ټوکن چکم دا ویلې دا او چا دی پردا اغه نه علاوه موږ بل خبره کو چې ټیمې څنګه دا او راون کومې طرف ته کی طریقې دا یا خلق دی دی پر کئی چشا اور اگر نے علاوہ بلا خبر کو دی پرفارمنس سنگ دا یا کا ٹریڈر سا کئی لگیا دی وبل سر طریقے فل کئی کنا کئی وبل سر مدد کئی کنا نو ویڈیو شروع کرن نہ پہلا دی والا ٹیلیگرام دزو کے موجود دا دی ٹیلیگرام تو سے فالو کوائے شی دزو نا اور دی وند خبریاں کوائے شی ور سرا سرا چکم ٹویٹر دا یا خو متلاگی چے نشتا دا چکل روشی بیو تو سے اگے کے مزے کوئی تو دا وقت سی تو دی والا کانٹریکٹ ایڈریس چکم دا فیروکس والا کم ایف ار ایکس ٹوکن چ دا اگر که تاسو دزونه غوړی تاسو وکسین او هغه تاسو دزونه وکسی ماستر والر کې تاسو هغه کتای شي دزونه تاسو ترغلو که تاسو دا پریسیلی ساخ وستن غوړی یا کڅ شا کوي نو تاسو ته پد دا چې موږ به کومي طریقې سره کوو یا بخال کو ته څنګه مهیا کوو دا چې کوم کانټریکټ ایڈریس دزونه تاسو دا کوای شي نو ته که تاسو یو اس ڈی کې خولای کې ټی ار ایکس کې خولای هغه تاسو ته مناسب ده اور بل طریقا ته دا شو دزو کې تاسو ته لې دي چې 1000 یو اس ڈی رسی انویسټمنت تاسو کوای شي اور یو ٹی ار ایکس چکم دا 3 ایف ار ایکس ایکوال دا اور اگر نیلا وات اس دم رہے کوای شی اور کتو سے کوئی 20000 رہے کوئی آگے نستر نو تو اس تب یو ٹی ار ایکس 4 ایف ار ایکس بربار شی او دزو کې دا مزید دی ولا اور اگر نیلا وات بدی ته دا فائدہ ایر کئ چې دی چې موږ دزو کې فائدې وکو خو دا پکې چا نه دی چې موږ بدا ویلې کو اور چکم دم ر دی ولا کوم سافټ کیپ دا اغه دم ر تورز دو نو سیډ راوند به پورا شی اور خلکو دبن اور انوینسمنت دبر پیسې ایر کی نو تاسو پد دا چنن سب اوچارو کې کوم خالق لګیا دی یو بل ته کوشش کوي لګیا دی چې موږ فیروکس ټوکن چکم د اغه مهیا کو د ټوکنومیکس د دا بوت تست بیان کلش ډیر اغه نه علاوه بوت تست دا شو چې د ټوکنومیکس دا ویلې او فیروکس چکم د اغه خالق ته یو بل تجربه څنګه ير کوي یا تجربه کې څنګه مزیر کوي اغه بوت تست دی ویډیو کې شو انفلیشن تست بد چې 0% دا یا کا میکسیمم سپلای ته سو غوړی اغه کوای شي اور ایف ار ایکس ٹوکنومکس چکم دا غامی تو استوا شیلو چې دا د طریقې په ګډی ټولی یو بل سره خبرې درې کوای شي اور ائیډیو کې تاسو کوای شي یا که تاسو عیسی خوستن غوړي چمر فیس دی کې ایرکړه دا نو هغه تاسو د زونه کتای شي نو مو به تاسو دا شیلا چې دا ویلې دا اور خلق دی ویلې مهیا کوي خلکو ته دا خوان ویلې کوي هغه به دی ویډیو کې تاسو شون چې مارکیټینګ دی پر چمر دی ارشاد اغه نه علاوه چې دی کوم ائیډیو دی پر چمر فیس دی ارشاد نو هغه ټول به تاسو شون نو چکم ایف ار ایکس ټیم چکم دا دی بری کې بل خبره وکړو دا یو ټیم د مزیدار اور زبردست ټیم دا اور دا ڈینس چکم اگنور دا دا فاؤنڈر دا پارٹنر دا اور سی او دا چشی والا دی ولا لنکڈن اکاؤنٹ نیر کڑے دی دا وقت سب بڑی بڑی شز دی خود دز کے چار کی لگیا دی اور تکڑا دی فل اور دا سڑائی مت خون دی لگیا دا دڑم کے اور دا تو سلنکڈن اکاؤنٹ نہ دی ولا کتا شی اور یو بل سرا بالکل خوشول دی اور یو بل تے یی چ مجھے اینلس سمر چکم دا ڈیزائنر دا اور مارکیٹنگ مینیجر دا دا تو کتا شی لنکڈن اکاؤنٹ نہ ٹول کڑی دی اور یو بل سره دا خبر یا دریا کوي اور یو بل دا ډیر زوت خوشول دي او دا کوم سړی چې دا پاک هډ باس دا هوته سیاسي پیژنې کمپین اور کمیونټي مینیجر دا نو موږ سره پتاه کې ټلګرام ته سکتا شي اور چې کوم کرپټو رینو دا فل سټیک ډیولپر دا دیواله ته سکتا شي نو دا شکه سان دي د زنه ایف ار ایکس مارک کنټریکټ خوستا شي د زنه وایډ پیپر کتا شي کته سي کتن غوړي نو اغه دمرا مشکل نه دا خو ټرون سکین کې کوم دا غاب تست روزي چې دا ویلې دا اوټو کن ډیټیلز به تست در کې د زنه زب تست سوا وشو کته سي می صفه باندې شو فیروکس تست ټوکن سپلای د شیلې د کنټریکټ تر شیلې دا دا اور سرکولیټینګ سپلای کوم دا اغه پریسیژن 8 دا ور سره تا هولډرونه تست ایل دمرا هولډرونه دي هولډرونه زکه دي چې دای سارا خرسین نه لګیا دي او ترانسفر کوي لګیا دي اور کوم خالقي چې مشتدا مزي وکی اور دا کوم اغه دی سوشل میډیا لینکونه دی هغه تاسو کتای شي سوشل پروفایل ټوکن ټرانسفر کتای شي دن شتل ور دي اور تم کنفرم شي دي اور حال کو دم رہے اماؤنٹ چتا است والا دا یا حال کو دم مزی بلی دی نو دا ټول طریقې ته استا ارکړی دی چې دا ټوکن ہولڈرز ته شته نو کتای شي چې چا سره څمره څمره ہولڈرز دی هغه به استا د زونه وشي چې د سر دم رپ پرسنټیج دا د سر دم ر کوانټیټی دا هغه به ټول استا مارکیټ بده تا وشي کنټریکټ بری کې ته سي هغه وړي هغه به استا انفارمیشن درکې نو فیروکس دې شرطا پر ځای دا خامخه فالو کینن ویډیو کې دا غمر ډیرو بل ویډیو کې به استا نور طریقې شو په مخه مشه